بیگا می وژړل او ځان ته می خیرې هم وکړې مړه بستړه ژوند ټول په انتظار کې تیر شو سلګیا ولې رات جاړې دستا سلا سهم شفریا کوما مشران وای چا پور چوخان دی کنه لوی تا سر بهما غشان کار کیږي ملګرو خو همونه ده راځه چې دی واده واله پورو خاندو کی دی چې کار موشي بین لوی دریا به پیګل دیګما سند دی دل تک نه مړی ګما Sărge de unii, să nășe, nășe.